د کابل نیوز درنو لیدونکو سلامونه، ستړي مشي د نن خبرونه ته ښه راغلاست. د اسلامي امارات د صفوفو د تصفیه کمیسون وایي تر دې وروسته شپنی عملیات او چاپی بندي دي. د صفوفو د تصفیه کمیسون رئیس د صفوفو د تصفیه کمیسون د کاري طرزالعمل د معرفي پر محل مرکزي او ولایتي مسؤلینو ته وویل چې د دې طرزالعمل له مخې صحرایي محکمې شپنی چاپی او شپنی عملیات بند دي، او که هر چا د طرزالعمل خلاف اقدام وکړ نظامي محکمې ته به ځواب ووایي. د ملي دفاع وزارت سرپرست مولوی محمد یعقوب هم دې غونډې ته په یو غږیز پیغام کې وویل چې ټول امنیتي مسؤلین باید خپل صفوف تصفیه کړي، ځکه دا د اسلامي امارات د کامیابۍ لامل ګرځي. د صفوفو د تصفیه کمیسون کاري طرزالعمل چې له درې فصلونو او دولسو مادو جوړ شوی، د ولسي جرګې په تالار کې د کابل ټولو ولسوالانو، امنیتي حوزو امیرینو، امنیت قمندانانو او ولایتي چارواکو ته وړاندې شو. په همدې موضوع زه خیبره لکوزی د خپلو درنو میلمرو سره چې په سټوډیو کې راسره مفتي لطیف الله حکیمی د اسلامي امارات د صفوفو د تصفیه کمیسون رئیس او د سکایپ له لارې راسره سیاسي شنونکی ډاکټر حکمت الله حکمت دی. بس کوم دواړه بحث ته په خیر راغلی، ستړي مشئ. مننه کوم، خیر سلامت اوسې. که حکیمی صاحب، تاسو ته راوګرځو، څه اړتیا به چې اسلامي امارات د صفوفو د تصفیه اقدام وکړ؟ بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو اوریدونکو او جناب حکمت صاحب احترامات، مننه. د صفوفو تصفیه یو اسلامي فریضه ده او له قران عظیم الشان څخه سرچینه اخلي. پروردګار عالم فرمایي ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الارض ولكن الله ذو فضل على العالمين. قال تعالی ځینې خلک په ځینو دفع نه کوي ځکه به فاسده شي. او لنډ راګرځم، د تبوک غزا چې سخترینه غزا وه، په دې کې رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپله تصفیه له صف وکړه. او عظیم الشان قرآن په دې وخت کې هغه آیتونه رانازل شول چې ښو بدې سره جلا کړو. نو اسلامي عمارت صف څنګه چې یو اسلامي صف ده، یو عقیدوي یو اسلامي ټولنه کې مطرح او له اسلامي عقیدوي مذهبي اشخاصو څخه جوړ، نو دې ته تر ټولو ډېره اړتیا لري چې باید صفیه صفا وي. د اسلامي نقطې نظر څخه ده حالاتو ته په کتو کابل په غیر مترقبه ډول باندې سقوط وکړي، همداراز نور ولایتونه موږ خو باور وو په فتح باندې چې فتح به راځي، خو دومره ژر نه. موږ پلانونه ورته ترتیبول په منظم ډول به بیانو ننوتلو. سهار ماته حکم وشي شاوخوا ولایتونه خبر کړي چې کابل ته دې ننه وځي، ماته د داوس دفاع وزیر ته دغه حکم راته وکړ، ما ټول ولایتونه خبر کړو، خو ما فل حکم بدل شو ځکه کابل کې چور چپاول جوړ شو. دلته استفاده جوی اشخاص ننوتو، داسې موږ ورته په ځینو ځای کې دلته زنځیرونه لویدلو، خلک راګرځول، خلکو څخه شان وړو، موټران خلکو کورونه دروازې ورته کېدې، چورته نوره لاره هوارېدل، وهم سو په اول ورځ باندې چې د قدرت خلا وه. حکیمی صاحب، تاسو وویل چې موږ زر نه راتللو، نظام مخکې نظام زر سقوط وکړ او موږ ته مثال واک زر راغی، شل کلنه جګړه وه، ورسره په څنګ کې اتلس میاشتې مذاکرات تاسو د دې نه وړاندې یا څه باندې کم و زیات وکړل د په دوحه کې، دغه ځای کې تاسو داسې کم طرحه له ځانه سره نه درلودل؟ د دوحې طرحه بېله خبره ده نه، همدلته دغه دوحې کې تاسو کومه طرحه نه وړاندې کړې چې تاسو صفوف ته یا تاسو داسې یو طرحه له ځانه سره درلودلې چې تاسو راغلي وای که دغه تاسو جګړه کوئ روانستو، موږ زو نظام نیسو حکومتداري کوو، نو دلته تاسو سره خبره ولاړه نه شي پر بله خوا باندې. دا بېله موضوع ده، مطلق بېله ده. په دوحه کې به بیا به مذاکرات کېدو. بله. کوم مذاکرات؟ بین افغاني خو شروع شو. بله. هغه دلته په تاریخ ویدلو، په تعلیق کې ویدلو، د ادارې نورې پسې پښې لرزانی که داری نور لرزه بر اندام سوا امارات نور پسی قوت پیدا کاوی دستی ترز بولا که یو اغفاله بی بل اغفاله بی دستی شکل بو امارات صادقانه داخل سوا مذاکرات، لیکن دلت مذاکرات و اراده نو دخال گسر هاگو فقط دوم را کول چی تر وقت پوری زان دلت زان بقای پدر کلی درسید مذاکرات سوم را شاعت کیز پر مختق بنیسی نتیجه تمر بنا رسیر بل طریقه پاتنه و بیر دیزه خسی امارات مگر حکیم لکه حکومت چې حکیم هم وو، یعنی دلته تقریبا په ډېرو ځایو کې د امارات راج چلی دی، تاسو معلومه ده کنه، په منطقو کې شاوخوا منطقو کې مطلق امارات وو. په نورو ځایو کې هم داسې امارات حاکمیت په ډول باندې خپل حکم چلاوه، خو عملي چې کوم امارات مجاهدین داخل سوه کابل ته، دغه ورځ چې دا موږ ویل چې دا موږ مجاهدین داخل سوه، دا ورځ موږ دغه نه وه، اراده نه وه چې په دغه ورځ موږ داخل سوه.
هر څو ورځې بعد کوم خامہ خامہ ترتیب ورته نیول خو جګړه ستاسو جګړه هغه ځای ته راورسېدله چې بل اخرت هغه حکومت نور ورته د ځکه لارې قربانې باندې شوې دروازو ته جګړه راورسېدله نو تاسو څنګه نه غوښتل چې داخل شي داخل دې هم حتما غوښتل هر څوک د جګړه دغه پارک ځکه کامیاب سم بل اخر خپل نظام دغه د پاره یعنی د جګړه خوستي هدف دغه شي خپل وطن موږ هغه کې اسلامي نظام نافذ کما او ازادي د وطن وګټم ازادي ګټل د نور ارمان هم وو او عمده هدف هم دغه وو وتراغه لما خما دکتور سيدي مراحل وو بيت بقرار قرار باندې مر داخل سي و بقرار قرار باندې لويتور تس بي اس وي خو تاسو معلومه دکتور پيور زول د دکتور افغانستان تس بي اس نو لهذا ديني استفاده جوي خلق په دغه وخت کې د استراري حالات څخه په ګټه اخستو سره په سب کې ځای پر ځای سو په دینو ځایونو کې ځکه چې نابره تیاو معلوم یونیفورم نه وو معلوم کارتون نه وو یونیفورم برخه ته بیرته راځو حکمت صاحب که تاسو راته وی فکر کوئ چې طالبان ولې د تصفوي برخه کې له دومره جدیت څخه کار اخلي ځان دی خنی لري لزانه سره بسم الله الرحمن الرحیم سلامونه درنه تاسو تعالی کو زی صاحب ما دی درنه ورو حکیمی صاحب تاسو همکارانو او لیدون کوته زما په باور باندې چې په اوسنوي شرایطو کې موږ د هغه څه چې نظام وایو د نظام د خلاص سره مخ نه یو نظام د نظم او د قانون د تطبیق اصل دی موږ د قانون د خاصو قوانینو د خلاص را لکوزي سبوس مخ یو ولې دا په دې معنی نه ده چې موږ خپل سیاسي ژوند نسو تنظیمولای موږ یو لوی اساسي قانون چې د ټولو افغان ملت ته چې هغه شرعي احکام دي شرعي حقوقي نورمونه دي هغه ستدي د هغه په چوکاټ کې اسلامي امارات دا ست څه کول چې دوی باید دغه نظام نظم ته بوزي اسانه کار دي زما په باور باندې چې ورستی اصلاحات چراغله ورستی پریکړه چې وسولې دا په کامله توګه باندې یو ارتیاونه دوه دلیل درته ویل سم یو دا چې د اسلامي امارات جنگیالي سپوب هغه چې یوازې په جګړه کې جنگ کولای هغه د نظام د چلولو سره دومره بلاتیا نه درلودل دوم دا چې د دغه سپوب په اډینا کې یو شمیر ناپو یو شمیر هم د امارات مخالف عناصر ځای پر ځای سوله یا د خپل ګټو د پاره او یا د نظام د تخریب د پاره درېمه خبره چې ډیره مهمه ده هغه حکیمی صاحب خپل هغه واړه کلیپ کې چې وس ملیونونه افغانان یې ګوري شاباس ورته وایي اشاره ورته کړی ده چې د اطلاعاتو منابع دي دوی باید خپل د اطلاعاتو منابع کاملا دقیق کړي په دروغینو اطلاعاتو باندې د افغانانو زورول د افغانانو کورونو ته ورتلل د هغوی راجلبول دا د اسلامي امارت سره جفا ده دا که د دوی په اډینه کې افراد او اشخاص کوي که یې مخالفین کوي او یا که یې ناپوهان کوي ځکه نو زه پر اسلامي امارت باندې غږ کوم چې دغه پروسه ژر تکمیله کړي د خاصو قوانینو د جوړولو دپاره لکه د پوځي محکمې د جوړولو دپاره چې اقدام وکولی لاس په کار شي تر څو چې په ټولنه کې الکوزی صاحب موږ د باور کچه جګه کو وز د باور کچه ډیره مطمئنه ده مګر مکه دغه سی دروغین تبلیغات چې تاسو ویني او ځنی تیروتنی وسی د باور کچه په ټولنه کې حتی په هغه کلی کې چې د امارات مجاهدینو ته هم غیر خلاصه کړي ول هم ډوډۍ ورکول هم خپل بچی قرباني ته ورکول الته به هم د دوی د محبوبیت او د دوی د نفوس کچه راټیټه سي ځکه نو زه دغه اصلاحات چې د خپل حکیمی صاحب مشري دي کاملا پلوي ما ژغ کوم پر دوی باندې چې په دغه اړوان باندې کوټلې ګامونه واخلي ترڅو چې موږ هغه خلا چې وس را منتسوي ده هغه د منځ څخه تاسو وګورئ لکه زه سیاو دی ګای درته وایم ما نن وکتل د حکیمی صاحب هغه لند د واتو سانیو کلیپ چې د خبرې کړې دي په ملیونونو افغانانو شاباس ورته ویلې په دې کې باور لرم چې د اسلامي امارات مخالف فکر خاوندان هم ستدي مګر د شاغلی متقی خبرې چې غیر مسولانه او بیا ځای په اسلام آباد کې هغه د غومره ترنیو کې راغل لاندې راغلی دي موږ سپین ته سپین وایو تور ته تور وایو موږ د دغه نظام د بقا صفا او د جوړښت لپاره دعا او کار کوو ولی پر غلطۍ باندې ټینګ نیو کې کوو د چا کور ته نه وتل د چا د کور تلاشي د محکمې بیل حکومت ښه او بیل دلیل ښه دا د افغانانو د عنانات خلاف دي امریکایانو دا څه وکول تیر حکومت وکول سرنويشت مجبور دي حکمت څه کم دلته او یو دغه تر اوسه پورې هم شوی دي دغه ډیر خبرګون هم راپرولی دي او کچیر ته اسلامي امارات ونه توانیږي چې دغه برخه تصفیه کی او مخته پکې لاړ شي څومره خبرګونونه او څه پایلې به ولري دغه برخه یوه پایله به دا وي چې خپل د نظام په صفوف کې به داسې څوک رامخته شي چې خپل نظام د مشکلاتو سره مخامخ کړي
هغه راتلونکي اصلاحات چې موږ انتظار لرو او نړیواله ټولنه د شرطونو په توګه باندې د امارات څخه غواړي په هر ناسته کې دا به شاته ولویږي او زموږ دغه اوسنی اقتصادي بد حالت به نور هم ځنډمن شي. بل خبره به داسې چې د خلکو د باور کچه چې مخکې مو اشاره ورته درلودله، تر ټولو مهمه خبره دا ده چې موږ د نظام د تقویه لپاره ځینې اصول لرو چې هغه باید په عاجله توګه باندې اوس عملي سي، چې هغه د دروګونو قواو تفکیک او ایجاد دی، د محاکمو ایجاد، د څارنوالۍ ایجاد، د تحقیق او عدلي تعقیب ادارو رامنځته کول او په هغه کې د مسلکي وړ اشخاصو ګمارل. دا هغه څه دي چې موږ په دې باندې باورمنده کوي چې دغه نظام د راتلونکي دپاره هغه څه دی چې د افغانانو د منلو دی او د ملاتړ څخه برخمن دی، ځکه نو موږ را کوو پر دوی باندې چې دغه پروسه چټکه کې. زه ډېر خوښ یم، ما د حاکمي صاحب سره شناخت نه درلودی، زه خوښ یم چې د دغه کمیسیون په راس کې خپل مولوي صاحب یعقوب دغسې یو څوک ګمارلی دی چې خپل نظام، خپل وطن، خپلو خلکو او د خپلو هغه خلکو اساسي حقوقو ته چې هغه د بشر د حقوق په اعلامیه کې او د اسلامي احکامو په اډینه کې موجود دي هغه ته درناوی لري. شاباس ورته وایو، ملاتړ یې کوو، ولې د تطبیق او د عملي کېدلو بې ځنډه غوښتل کېږي. مننه. بیرته تاسو ته راګرځو، حکیمي صاحب تاسو راته ووایئ چې څومره احتمال شته چې هغه کسان چې تاسو حقوق کې دي او تاسو ته مطلوب دي هغه وپیژنئ، او هغه کسان چې نوي داخل شوي دي یا هغه کسان دي چې په واسطو راغلي، چې مخکې هم تاسو یاده وکړله چې موږ نوي چې راغللو موږ نه غوښتل په دغه کې، څومره احتمال شته چې تاسو به دغه په نښه کوي او هغه کسان به وباسئ؟ کار عمل غواړي. کور بله عمل چې نوي نور خو نو یو خیالي مسله ده جوړ شوې ده او په بدنامي باندې امیر د امارات وادي اکثریت نه بولي ټولي رښتیا کوي، څه چې وایي هغه کوي، چې نشي کولای چې نشي کولای هغه نه وایي. موږ دا پروسه د رول پیل کړې ده، د یو لکه تاسو اشاره ورته وکوله، د یو طرز العمل له مخې د مشرتابه په هدایت د امیر المؤمنین په حکم ده، د ریاست الوزرات اشراف لاندې ده، د درې ګونو نظامي ارګانونو ملي دفاع وزارت، کورنۍ چارو وزارت او د استخباراتو لوی ریاست په ګډه باندې ده. دلته چې څوک زوروي یا جرائم کوي، څوک یې کوي؟ ټوپک په لاس لایبي کوي. بله ټوپک نه لري هغه څه کولی شي، خلي لاس یې مصلح کسان کوي. مصلح کسان د غدرو ارګانونو مربوط دي، د غدرو ارګانونو نور ځخه دي قوي قوي خلک له مجوارو پکې مقرر کړي په دې کې مستقیم د استخباراتو او د کورنۍ چارو وزارت ملګري زما معاونان دي په دغه پروسه کې. تر اوسه پرې چې موږ کار کړی ده هغه هم عملي کړی ده. موږ په مشرقي زون، جنوبي، شمال ختیځ، شمال لویدیځ او مرکزي زون کې چې پرون غونډه وه، په دې کې موږ کار عملي پیل کړی او تم غونډې وکولې، هلته مسؤولین وټاکل، دفترونه ورته جوړ کړو، شکایات شمېرې ورته جوړې کړې، هغه معلومات خلک راته راکوي. همداراز د ملي دفاع وزارت کې دا ورسته خبر هم بیا کېدای شي پروسی یو څو شپږ شمېره وړیا شمېره هر څوک ځانګړي خبرې وهلی شي، ماته دقیق معلومات راکولی شي، د هویت هم پکې وي، راز بم خوندي وي، کار مونږ کوم انشاء الله تعالی. او دوه خبر ده، فلټر په ډول باندې باید دا فلټر سیستم جوړیږي، دا دا طرز العمل دا دا جدول ټول دا اوس که تاسو فوفو ته څوک داخل شوی وي، آیا دغه کسان هم پرې دی او کنه؟ او کنه هم هغه تاسو سره چې پخوانی دي تاسو سره په جګړو کې وو، او یا هم هغه تاسو په نورو برخو کې له تاسو سره وو پات شوی، هغه کسان پرې دی او کنه چې نو هم درغلي دا هم پرې دی؟ ګوره د دې وروسته خبر منظم اردو جوړیږي، داسې اردو چې په هغه کې به د افغانستان هر قشر خپل ځان ویني، په سمتو په ګوندو په سیاست وو په دې پورې به تړلی نه وي، داسې اردو مستقله اردو به وي، د افغانستان نمایندګي به کولی شي او واقعا به لکه دا دفاع چې کړی هم ده د خپل حیثیت څخه، دا دفاع به هم له ملت څخه. نو دا یوازې په یوه کس کېدلی شي، که په یوه قشر کې، که په یوازې په طالب باندې کېدلی شي، دا به څوک کوي؟ په دې کې به د وطن وفادار خلک ټول ځانونه ویني انشاءالله. خدا فلټر ده، دا ګوره دا جدول موږ ورته ورکړی دی، په دې جدول کې سرالو، په دې کې هر څه هویت دغه ولیکل سو، هغه د صف خلک دي، که په دې کې نه وو، په دې کې به دلته ولیکل سي چې دی پرون راغلی دی نن راغلی دی، هغه به زه وګورم دی دا تر اوسه پورې چیرې چې د کابل له فتح څخه وروسته دی مجاهد سو، نو په څه غرض راغلی دی؟ په دغه کې اکثریت هغه خلک پیدا کېږي چې هغه استفاده جوړوي، یعنی هغه کسان چې نوي داخل شوي دي او له تاسو سره مخکې لیست کې نه وو او اوسني لیست کې نه وو. نو ویرا ته غایب نه ده، خو یعنی د دې کړنو وغه تبقاتل کړنو تبقاتل کیږي ورسره.
تاسو کرته حکمت صاحب وایي چې تصفوي عملیات چې څنګه دی وایي چې دغه تصفیه به پیل شي د دغه به څومره خبرګونونه راوپاروي ځکه دی سره ډیری کسان هغه کسان چې نوي وصل شوي دي او دی وایي چې بعضې کړنو ته او بعضې کسانو دغه هغه به څومره خبرګونونه به څه وي حکمت صاحب؟ زما مشخص وړاندیز حاکمی صاحب ته او د دغو ملګرو ته چې په دغې اړوند باندې ماموریت ترلاسه کړی دی دا دی چې د دغې افرادو سره دې په نرمښت باندې برخورد وسي. دا هم د دې وطن خلک دي، یا به په رښتینې توګه باندې هغه مجاهدین وي چې په دې شل کلنه جګړه کې د خپلواکۍ دپاره مبارزه کړې ده، او یا به یو څوک وي چې راغلی به وي په یو سلسله باندې. دوی باید فلتر سي، دوی باید میتریک سي. هغه چا چې سرغړونې کړي دي، آګاهانه اسلامي امارت ته ناخوالې او نیوکې راوړي دي، هغه باید یو جدول ته داخل سي، د دوی لاسنیوی باید وسي، پر بله به دنده وګمارل سي، او یا په قطعي توګه باندې ورته وویل سي چې ته د دغې نظام د صف دپاره وړ کس نه یې د اوس لپاره. بله برخه یې دا ده چې د یوې برخې څخه بلې برخې ته د دوی تبدیل سي، د دغه درو امنیتي او دفاعي ادارو څخه دي دوی نورو برخو ته ولاړ سي، کېدای سي په هغو برخو کې دوی مسؤلیت ښه صلاحیت ولري، موثریت ولري د کار. یوه برخه یې داسې ده چې هغه کېدای سي پرون جرمي سابقه ولري، د همغې جرمي سابقې په پټولو سره راغلي دي، نن یې د ځان څخه سپینې کوترې جوړې کړي دي. بنا ان د دوی تفکیک، د دوی لاسنیوی د کار څخه او د دوی دپاره د نور امکاناتو ایجادول داسې نه سي چې بیا هم دغه ځوانان مایوسه سي ولاړ سي، یا د مخالفینو په صف کې، او یا هم د مایوسۍ په خاطر باندې په مسجد او په کلي کې کښېني ووایي چې ما خو امارت ته په رښتینې توګه باندې اخلاص درلودی، ولې زما څخه د کار حق واخیستلی. د کار حق اخیستل د چا څخه؟ په هغه صورت کې کېږي چې هغه د قانون څخه سرغړونه وکوي. زه باور لرم چې دغه کمیسیون د دغې صلاحیت لري دا کار کولی سي، او هیله مې دا ده چې الکوزی صاحب چې دغه کار دوامدار وي تر څو پورې چې موږ دغه درې ادارې په رښتینې توګه باندې د افغانستان د ملي ګټو د ساتونکو او دفاع کوونکو ادارو په توګه باندې یو بنسټ ته رسوو، دا کار باید دوامدار وي. تفتیش، نظارت د افرادو پر کړنو باندې. اوس چې پوځي محکمه رامنځته کېږي، دا په دې معنا ده چې د هر چا عمل به د قانون په حساب باندې هم د حق العبد او هم د نورو مواردو کې څېړل کېږي، او دوی ته به یا جزا ورکول کېږي او یا به دوی برات اخلي. ځکه نو موږ د دغې کار تداوم غواړو او د اوس لپاره د جدید تطبیق غوښتونکي. مننه. تیر حکومت هم د شپنوی چاپو تاسو هم مخکیار ته یاد وکړله، ډېرې ترخی خاطرې کسان لري. که چیر ته د دوی هغه قانوني لحاظ باندې هم دغه چاپی مخ ته لاړې شي او لاړ شي، یا چاپی ووهي یا د شپې عملیات ترسره کړي، دلته به هم ډېری کسان غبرګونونه راپورته نه کړي او د خلکو د ولس الکوزی صاحب ډېرې تاریخي خبرې ته دې اشاره وکړله. یوې نړیوالې ادارې یو ریسرچ کړی دی، څېړنه کړې ده چې په افغانستان کې ماشومان د خندا څخه محروم نسل. هغه هیواد چې ماشوم یې نه خاندي هغه زما هیواد دی. خو دا په دې خاطر نه دی چې ماشوم هلته تکلیف لري، دا موږ مشران یو چې موږ لیوانیان یو، تکلیف لرو. موږ یو بل وژلی دي، موږ خپل کور وران کړی دي، موږ د پردو د غلامۍ زنځیر په غاړه کې اچولی دي. اوس د دې وخت را رسېدلی دی چې دغه خپلواک په خپلو پښو ولاړ افغانستان د داسې حالت ته ولاړ سي تر څو پورې چې هر څوک په خپل کور، په خپل کلی، په خپل مسجد، په خپل ولسوالي، ولایت او په افغانستان کې ځان مسؤول او د دغې وطن مالک وګڼي. پرون د امریکایانو په سپیو داړلو، که نن د امارت ځینې ښاغلي بې اجازې زما دروازه را ماتوي، زما سیاسرې په کور کې ناستې بې ستره را داخلیږي، زه هم دومره د وحشت سره مخامخ کېږم لکه په دغه څلوېښت کلن اشغال کې چې ورسره وم، یا په دغه وروستي شل کلن اشغال کې. ځکه نو زموږ د امارت پر چارواکو باندې جدي غږ دی چې ورونو عزیزانو، هغه تکلیفونه، رنجونه چې تاسو لیدلي دي دغه ولس ته په خپل لاس باندې مه ورکوئ. موږ ستاسې د هر یو فرنس باندې درسره شریک ولو، غږ مو کړی دی چې تاسو په بې عزتۍ تر ګوانتنامو و، تر پلچرخي و، تر بګرام وړلاست. که ستاسې زندانونه بیا نن د ورونو څخه ډکېږي، تاسو هغه کار کوئ چې پرون پردوی کړي ولو. بنا جدي وړاندیز مې د حاکم د امارت مشرتابه ته دا دی چې هغه خبرې چې ما د ملا برادر اخوند اورېدلي دي، د عباس تنک ځینې اورېدلي دي، د ملا یعقوب اخوند مې اورېدلي دي، د نورو مشرانو دا مې اورېدلي دي، هغه د افغانانو دپاره په رښتینې توګه باندې امیدواره کړي دا دي، او د هغوی د تطبیق د غوښتنو دپاره همدغه سلسله ده چې د نظام تصفیه، د شخصي ژوند، د ملکیت مسؤلیت
او بل اخر په نظام کې د یو داسې ټولنې رامنځته کول چې نه یوازې چې د اشغالګر تهدید نه وي بلکې د کورنۍ زورواکي او د هغه بتپرست تهدید هم نه وي چې تر پروند پورې زه په بل یو بل نامه باندې یرغمل نیولی ومه. موږ چې د خدای څخه شکر کوو په دې خاطر یې کوله کوزې سب چې موږ د بهرني اشغالګر څخه او د کورنۍ نوکر غلام حاکم جابر څخه خلاص وي. نو که موږ د یو څخه خلاص یو د بل تر جبر لاندې راځو بیا خو موږ دغه خپلواکي په رښتینې توګه باندې نو څه کولای چې کامله یې وګڼو. مننه. تاسو ته بیرته راګرځو حکیمي صاحب، که تاسو راته ووایئ چې تصفیوي عملیات اتمن یوه اړتیا پیښه شوه چې تاسو تصفیوي هغه شروع کړل صفوفو کې تصفیه، دغه که هلته وګورو چې دغه وظیفوي غفلت چا کاوه، کوم ضرورت څونه په ګوته شو، د استخباراتي کړی وي که نه، یوازې دلته څوک په همدې اماراتو کې اسلامي امارات کې چې دوی وظیفوي غفلت کوو چا کاوه چې تاسو دې ته اړ شوی چې تصفیوي هغه شروع کړئ، صفوفو کې تصفیه شروع کړئ؟ نوی کسان چې راځي، ما وویل په دې کې ملاحظات شته، اوس هم راځي خلک، خو ځینو ځایونو کې داسې ګنګسي او داسې خبرې هم شته چې پخوانیو اسلامي امارات پخوانیو غړو باندې هم ډېرې نیوکې دي او هغوی هم وظیفوي غفلت کوي، یعنی هغه سوی استفاده کوي د وظیفې څخه، یا قومندان دی یا ولسوال دی یا والي دی، تر دې حده پورې خلک په نیوکې لري. الکوزی صاحب، د اوس وخت خلک یو ټول، بله، اخیر زمانې نه فرشتې یو، نه صحابه کرام یو، نه تابعین یو، نه تابع تابعین یو. څرنګه چې ټولنه ده، زموږ همدغسې موږ یو، د حاکمه طبقه شه. فقط دومره خبره زده ده، علماو یو جامعه ده، د طالبانو د حافظانو د قرآن کریم او ښه یو فدایي یوه ښه ډله لري. همدارد مشرتابه یې ډېر معتقد ده، او همدارد متحد مشرتابه یې همیشه ده امارت ته. یعنی تاسو ده هم منئ چې ستاسو په سمو کې هغه کسان یعنی شته دي چې مخابوي دي انسان طبيعت ته غاسي ده، وظیفوي غفلت ته کېږي ولی بني وي یو نیم بخا مخافي دي کېږي. مر دلته راځو په تاتې رسال بابا ته د ابو ګرامي ور سپاري خبر معلومه ده د کابل، بله، دغه امنیا کوم دا ټاکر سي عمر راځو باندې کړو پر دغه باندې دا سې چې خوشي دا ډېر ښه کار دی، ځکه خلک د ولس زړه لاسته راوړن لومړیتوب لري په هر ځای کې. د یونیفورم نشتوالی په صفوفو کې ډېره ستونزه زیږوي، او کېدای شي ممکن تاسو ته هم د لولو کې او په رافت آمد کې هر چا ته دغه ستونزه پېښه شي. دغه برخه ته څومره پاملرنه کړې ده یا به دا څومره خبر د مخکې یادونه ځینې وسو یونیفورم ته جدي متوجه یو، منظوري سوې ده د امیر المؤمنین له خوا څخه منظوري راغلی ده، درې رنګونه ورته پیشنهاد شوی وو، هغه منظور یعنی هغه پخوانی خوم دلته ډیر پاتې وو، هغه نه تاسو استفاده و نه کړی یا نه کوي؟ نو فلال خو لاغه استفاده دروانه ده کی خود دس دي چې د هغه نه کېدی شي ډیر پاتې استهلاکیږي، هغه استهلاک سي نو خپل رنګونه خام مشخص یعنی تاسو مشخص کړی دي، مشخص شوی دي. یونیفورم مهم ده، ګور ترغه بل شي ډیر مهم ده، کارت د سکاتول باید وی مر پر دې باندې څو ورته جدي نظر وکړي، بیا مو وکړي، بیا مو له حزات پر شرال د سکاتول په کې جلکاری ونه سي. دته ته مثال وایم، یو ځای عملیات کیږي او پر هغه ځای باندې مجاهدین استخبارات هم راځي، د ملي دفاع وزارت هم راځي اړتیا په وخت کې، او داخله وزارت هم راځي په دغه وخت کې. دښمن هم کوشش کوي دغه یونیفورم له مخه راځي کړی په دغه وخت کې نه وتره اس کنه. مننه. وخت کم دی، یو ځل به هغه تم وار ورکو بیرته تاسو ته راګرځو په لنډه شیبو کې. حکمت صاحب، وروستو کې کراته وایي چې اسلامي امارات د دغه تصفیوي برخه څه ډول مخته ویسي چې هغه دی سره چې کسان دي هغه هم غبرګون ښکارنه کوي او ولست او ټولو ته د منلو وړ وي؟ دوه کار ډېر اړین دي الکو زی صاحب. یو دا چې اسلامي امارات د تیر حکومت د هغو منابعو څخه په استفاده باندې د اطلاعاتو هغه پخوانی سیستم منظم کې جوړ دی کې د سپېڅلو خلکو په واسطه باندې چې یوه اطلاع حد اقل تر درې مرجع و تیر سي، درې سره مرجع یې تایید کې بیا دوی دا کار وکوي. موږ یوازې د فاسدینو سره له کوزې سره نه مخ، موږ د ډېرو فتنګرو نورو پدیدو سره مخ یو، لکه داعش او نور چې د هغې پاړوند باندې هم باید اطلاعات دقیق وي، عمل په وړاندې باندې دقیق وي. بله خبره دا چې د اسنادو خبره وسوله، نه یوازې دا چې کارت باید بایومیتریک وي په سیستم کې وي، بلکې کورونو ته د ورتګ دپاره باید یو ګارنیزون موجود وي په هر خصوصا په لویو ښارونو کې، چې د دغې ګارنیزون په اجازه باندې دوی استعلام ولري، د محکمې پرېکړه ولري، او یا هم د هغه مسؤولو چارواکو اسناد ځان سره ولري چې کور ته، دفتر ته، او یا یو چا ته ورداخلېږي. مننه. حکمت صاحب، وخت کم دی. مننه.
مننه حکمت صاحب لتاسو مننه ورستوي کې کتا صورت وي ک چیرته اسلامي امارات په دغه برخه باندې وتوانیږي او دغه برخه د خپل تشکیل تصفیه کی او هرڅ جوړ کی هغه کسان چې د دې تشکیل اوزي د هغې خبرګون او زیاتره دلته امریکا هم دغه خبره یادوي چې ممکن داعش ډله ډېره زر په افغانستان کې رشد کیو مختلف شي هغه کسان چې تاسو باسي د هغې ته مو پام کړی چې څه باید ورسره وشي دا ممکنه به نه وي چې د لاړ شي داعش لور ته دلته موږ طرزالعمل کومه مطالعه سي په دقت سره په هغه کې د سوالو ټول ځوابونه ویل سوي دي د داعش ډله ته موږ متوجه یو او خصوصا دغه ډېرې ځخه دا ډله نه ده ډېرګې ده فتنه ده دې فتنې ځخه باید د صفم پاکس د ملت هم د ولس علم له شر ځخه وژغورل شي ځکه دا بې فرهنګه دښمن ده هیڅ ځای نه ګوري او دې ټول خوښ دغه ګړي چې مړي ډېر وي د خپل شهرت لپاره خلکو په استرا باندې شهر ورانوي کراته وایي چې څومره وخت کې به دغه تصفیه ستاسو سر ته ورسیږي دا به دوام ولري تر اوسه پورې درې ځونه موږ ته پاتې په هغه تشکیلات کوو دا به دوام ولري تر اوسه پورې صفیه باید تصفیه ورسره روانه ډیره مننه سلامات اوسې حکمت صاحب له تاسو هم مننه او حکیمي صاحب له تاسو هم مننه دوستانو د نن خبرونه بس هم په همدې ځای پاتې رسیږي تر بیا مو په لوی او بخون کې راسپارم خوشاله شئ